یا پاتل زرو روپے کی تاسو ته ملاوی یا خریدا هم تم دي پنځه پیسې د دیني اخته کړ کړی دا 8000 روپے ده په دیني وختل لري کړی دي دا 8000 روپے ده ها دا د ترکی جوړه ده د دنیا میاشتو بچی دي او استرلوپ دي دا جوړه په 1500 ده سره دي دا غبارو نسل وای کړی دا په څو جوړه ده دا جوړه په 8000 ده دا په 8000 ده دبل پلی بیک چې کوم ده په 12000 ده ګوره وزارې جولټه دي جوخته نه سره اتي ورا خو ده ته موږ مختلف شان دي چې موږ کې روټه مو ته وچا شو مرګی دانا مو ته وندو سادي وخت نو سوګی دي اچھا ا دیو دا خوراک ټیم دي دیو خوراک دا نر دا اخترونه نه دا غوونه واره دا نر اخترونه غټي او غوونه غټي میرا کنٹراسٹ جوڑا لگے دل دا خرچو دل تا 6000 5500 روپے جوڑا اچھا دوستانو السلام علیکم زیم علی حضرت بادشاہ او تاسو ګوره خبر سوشل ٹی وی چرګانو چوک کې ولاړې ما او خاطه می دا چوزګان دی وړ کلرفل دا په 100 روپے دی جوړه وای دا نرانی دا نرانی دا نرانی او زیات تر دی وای چې دا نرانی او دل رنگونه ور کړی کستا سو خپل هم سیټ اپ وی فارمي سروي د بردي چرګانو یا پولټری فارمي نو موږ سره رابطه کوي موږ به غیله هم رازو او اورج بکو موږ به تاسو نن مختلف بریډز مرغی خو او دا غي به تاسو ته قیمتونه مخوي د بیفارن نمبر هم تاسو ته خو کستا سو دا خو ښونو تاسو دا شیر کوي لایک کوي او په یوټیوب باندې بیل آیکن ضرور پرس کوي چې تاسو ته تازه ترین ویډیو راځي ان شاء الله زموږ او تاسو دا رابطه به جاری ماته دا یقین دی چې تاسو واخ کمنټس نور کړئ چې څنګه کمنټس کوي نو دا کمنټس کو تاسو مونږ انتظار کوو راځي د چرګانو چوک د دې برز مارکیټ ته چکر لګو او تاسو مې انجوای کړئ راځي مونږ سره اوسئ دا پښو چې دا کم نسل دی دا پښو دي دا باران نسل دی ښه جی ها دې ته 5 پیس وای 5 پیس اچھا او دا بچی د دی دا بچی د دی نو د دی بریډر شته مل ملو کنه دا کومل نه بغیر نه کیږي نه مل اوم د دی نسل نه دا غو ورشته سره مل لاندې پروت خل لاندې د خپل اچھا خپل نسل لري جوړه پسو دا دا جوړه په 50000 دا جوړه په 50000 روپے دا او کتا سره دی بچو سره اخلي بچو سره په سور کې بچو سره جوړه لا بو جوړه 50000 دا 50000 دا په 10000 روپے باندې دا د بچو سره ورکی دا د خپل بچی چرګان د دې سره ډیر ځات مزدار دي دا فینسی چرګان تاسو په فرش باندې روانه دا جوړه په سودا بجن دا چرګا ګولډن باب اچھا دا په 2000 روپے باندې جوړه دا او د مخل چې اگو ولا چې دا مادي دا او دا اگو ولا دا فضل تو سره نرم شتا دا مادي دا او دا نر دي دا نو دا ګوره دا فینسی نسلی دې سره په کوترو کې ډېر خنستو نه دوستانو دا ګوره تاسو اکثره مونږ ته وایي چې مونږ ته فینسی کوتري خو نو دا فینسی چې دغه دی کوتري دی دا جوړه په سره بجن دا دې دا چې کم لنډه دې دا پلی بیک وای دا جوړه په 8000 دا دې سره جوخ چې کم دا غبره دا اچھا دا جوړه په 7000 دا چې کم سره دا دا سره دې دا غبره نه سره وای دا په سره جوړه دا جوړه په 8000 دا دا په 8000 دا دبل پلی بیک چې کم دا په 12000 دا ګوره وزري جولټه دی جوخ ته نه سره اچھا دا وزري ولټه دی دا په 12000 دا په 12000 دې ته پلی بیک وای دا کوم علاقې ده باران دي ټول بار نه ټول بار دي ټول بار نه نسل دي اچھا صحیح ده په دې ریټونو کې وبس تاسو سره هیت کوکې کنه او رات په کوره دې مخ وداسې مکمل دې ته لګي تاسو سره تور چرګوري دي دا کوم نسل دي ته وې اصلو دا اصلو دي دا غان دی جاي او دا د سومره مديري دا د ګمان دوري مو میاشي دا د دوني مو میاشتو بچی دي او اصلو دي دا په سو باندې دا جوړه په 1500 دا دا په 1500 باندې دوا اچھا په 1500 روپے باندې جوړه دا دا بس درې سلور میاشتې خو اخلي اګو ته کن درې میاشتې به دا اخلي اګو ته دې پنجره کې تاسو سره دا سر بچی دا مرغې دي ها دې ته څوک کا لزا کوئی دا دا نه 8000 روپے دا دا وته نه دي دا 8000 روپے د لزاق او دا چې کوم دا په 25000 دا بغیر پنج نه دا ایرانه دا دا ایرانه دا په 25000 روپے باندې دا ایرانی مشدی ایرانی مشدی دا دې اواز کولې کو اوازونه مختلف اوازونه کوي بل دې دا بیس بیو لگاو چې څنګه ریکارډینګ دې ته لګي هغه څه دا کوي دا اچھا دا کوي ها نو دا دې بریډینګ هم کیږي دې بریډینګ نه کیږي په کور کې یا په کور د باندې مکان کې دې بریډینګ نه دا په سیرا کی ماحول بوته ماحول بنا ماحول زرم نکی دا سیرا وی ته خپل سیرا کی کوي اچھا کو بچی راضی ور کوټی اچھا پنځل لسلا سره دو بچی راضی دا افغانستان باندې راضی دا ایران نه ها هغه بچی په 15000 16000 روپے ور کوټه بچی کی اچھا ها سره نو بل نسل هم کوټه دي دا وی لکا خدا لکا دا په دې بنگلو کې په کورنو کې چې کوم خلک ساتي دا ساتي دا لوزی کی نه ها ا دا سره تخت نه بس بر لاند کی نه دا پسو جوړه دا جوړه دا په 1500 دا په 1500 روپے جوړه ده ته لکوي تاسو که ساتي په کورونو کې
نو دا هغه نسل دی. څه نوم یې دی؟ انګلیش ګیم. انګلیش ګیم. انګلیش ګیم دا نر مادي دواړه او دا سایز ډېر ورکوټ دا ورکوټ دی د زیرو سایز وی انګلیش ګیم وی دی دا. دا په څو جوړه ده؟ دا جوړه ده 5000. دا 5000 روپۍ جوړه ده ناظرین. او دا سایز نه به تاسو ته ورکوټ ښکاري خو دا قدرتي داسې دي دا هم دغه سې دي دا په کورونو کې کیلونې ټایپ څه دا به سره کیلونې لپاره شو شاته لپاره او سره خو کې دا بل دا وای پولیش نسل دا پولیش نسل دی دا پولیش نسل دی دا تاجونه په سر دي تاسو ګورئ او دم دا جوړه په 2000 روپۍ دا رسیدلې جوړه ده کنه دا فینسی نسل لغري تاجونه په سر دي میل او فیمیل دې سره خو کې نورم دي دا بل دا وای بیلټم نسل بیلټم بیلټم نسل دا بیلټم نسل دی د دې نر دا خو مادي دا هغه مادي دا اچھا دا دا غري نر مادي دا په سو جوړه دا جوړه پټه دا کدا 5000 روپے جوړه دا او دا بره خو عام تو تی نه دی بجری دی ته وای ها دا بجری و عام تو تی اندی دا په سو جوړه دا جوړه په 700 دا 700 باندې دا بریډر جوړی دی بریډر جوړی په 700 مرمت ہم کو خراب رہا خرابی ہم جوڑو اچھا پاپا گارنٹی دا پاپا گارنٹی انشاء اللہ دا بچو باندې پیس دا یو پیس چکم دے 25000 دے ہاں دیکھے 55 ڈرا دی اچھا ڈبل چکم دے 18000 دے خدا ٹومیٹو دی دا بچ نورا کو پرتی دی اگا سادہ دی ہاں اگے کے بند 50 10000 دی اچھا ہاں خدا کی اٹومیٹک ہم جے کو چکم دی دا ٹومیٹو دی دا کو گورا دا کوڑا ٹومیٹو دی اچھا پندرہ دا پسو جوړا دا وخت 45000 روپے جوړا وا اچھا دا واپس 5000 لرا دي نه نه دې کوالټي سره خلک کوي دا دې کې بس مختلف نسلونه دي نسلونه په دې کې مختلف دي بلیک خاکی او ها دې کې چې کم نه پان پکی قیمت یې هغه دا شکل دا پسو دي جوړا دا جوړا 5000 کې دا په 5000 روپے جوړا ناظري تاسو اوري او دې خلا کاکټل دا کاکټل جوړا 5000 دا دا 5000 روپے دا دا دیکھ دا سپین رنگ چھے بڑا کنگ وئی دا کنگ دے دا کنگ دے دا جوڑا پا 5000 دا دا پا 5000 روپے جوڑا دا او بریڈر جوڑی دی بریڈر جوڑی دی صحیح دا صحیح دا کبوترانو کتا سر نور دا شیرازی دا سی کم دا شیرازی دے سب شیرازی نر دے او شپ مادی دا سب شپ مادی دا دا پا سو جوڑا دا دا جوڑا 5000 دا دا 5000 روپے جوڑا دا خدا ازینو بچی رو بچی وزر دی آگے سرم بچی دی دی سرم بچی دی دا خپل رو دی اچھا نو دا بچی سب سنگ ورکو دی بچو سر دا ورکو دا بچو سر 5000 روپے اچھا دا وګوره تاسو ها دا 5000 جوړه دا بچو سرا اچھا دا جوړه په 5000 دا بچو سرا دا سره چې دی دا 5000 دی دا 5000 روپے جوړه دا او د دې اخو چې کم تاسو ته بلیک شي ښکاری اغه دا په 8000 روپے جوړه ماشاءالله ډیر خون کوي او سره دا بچی دی او دا ټول نه زیات دا لا په دې سیزن کې راځي بچی دی خاروګان دا بچی دی دا بچی دا په 700 دا نه دا خو بخل ترنکی دا ترنکی خلک بوزي دی باندې خبرې ځګي وسره اچھا دا خبر والا دا کیږي خدا بچی دی بیل خوراک سور کی خوراک ودا دلته موږ مختلف شان ته چوزه کی روټه مو دوا چاو مرګی دانا مو دل وندو سدي وخت نو سوګی دی اچھا دا دیو دا خوراک ټیم دی خوراک ورو اچھا دا پسو دانا دا پسات سو دانا دا خو سور په دا دانا دا کتا په زیات ته خای پاجی رټول نه زیات زم چې پښو دا بچی شي دی کنه دا سور دو بچی دی دا ته کې بنه سلو راځي چې دا بچی روړي سلو راځي اچھا دا مومن سو بچی روړي دا ته کې بنه سلو رمو لشپګم وړي دی خو دا وړي دی تاسو خپل جی نوم وای زمانم جی وسال احمد دے ٹیلیفون نمبر وای ٹیلیفون نمبر 0345 90 76 307 اچھا نام بچنگے دے ہلال نمبر دے نمبر 0318 90 70 286 نمبر دے صدا رتو ہے چې اکثر خلک قیمتی مرغی والی کوئی گی پنا اتی مرشی ہاں تاسو سه علاج معالجه علاج خدای جمع دوانه ولا مختلف دوانه ورکوم دا وګورئ اچھا
پدا تی تر چې دی وچ دا گئے شي دیکه د نر او د مادي څه پته لګي د نر دا اخترونه نه دا غوونه واره د نر اخترونه غټي او غوونه غټي اچھا دا جوړه پسو دا جوړه 2000 دا جوړه په 2000 دا او دی وې دا بریډر جوړه دا خرګوش دا 12 نسل دا خرګوش ته 12 نسل له دا پسو دا جوړه 5000 6000 7000 جوړه په 5000 مثلا یو دانه په 2000 ها دا 12 نسل له دا چې غټي یې غلې دا نور خرګوشان مخه دا نور خو عام خرګوشان دی وخه ولا کنه دا جوړه 1200 کې غټه دا چې غټ شي نو په 1200 روپے باندې جوړه ورکړي دې سره خړې دي مثلا تاسو خپل تنظیم کوئ د بریډینګ کنه دا اخلي خرڅوي نه الو خرڅو اخلي خرڅوي دا د څه شي دي دا مړه ځان دي مړه دا خو وایټ کلر دی ټول دا مړه ځان دي دا خپل کړي دي تاسو هغه نه دي دا موږ له خلک راوړي الو ورته دا پسو جوړه دا جوړه 500 600 700 نه دې کې خاکي او پر سپین وو قیمت څه فرق څه نه نه یو شی یو شی څه چرګوډي مو سره دي او دا دا پنسي دي دا پنسي چرګوډي ور سره دي او دا وسره مختلف څه دي دا بجی پسو دي دا جوړه 500 600 500 500 په شپږ سو روپے باندې بجی جوړه دا سره مزدار دي ادا دغه پسوري دا کڼه کوتري دا 800 روپے جوړه کورکوري دا کورکوري دا وي دا 500 روپے جوړه دا دا بل بچی کنا نه نه پاخه دي اوخه دي دا 500 روپے جوړه دا که تاسو اخلي نو دي سره رابطه کولای شئ تاسو نوم سره اشرف خان دا ټلیفون نمبر سره ها ټلیفون نمبر ما سره نه تاسو نو نه نه دا ګیره شي شي
मुदीरी गोल्डन डिमांड अदा ग्रे कलर सी डिमांड बखमी डिमांड कम कीमत कम कम अच्छा पता सर दा वाइट दासी चीज जा दे तजी अल्बिनो बर्ड जोई अल्बिनो हां जी हां ददे खासियत दा दे दा कम ले लगा सलोर बची चूबा सिनावे के दाना द्वार डाई जी अच्छा हां जी दे तो स्प्लिट हो स्प्लिट ना अगर ज्यादा अजीत कीमत ही दा दे अजीत कीमत दा जोड़ा पसो दा जोड़ा दा खर्चो 8000 की 8000 रुपए आप 8000 रुपए दी जोड़ा भी 8000 और दा बजी दा बजर को हम प्रोडक्ट मुख्तलिफ लगा दे के ग्रीन चिकन दे 300 रुपए जोड़ा दा फाइट दी दा बच्चों के तकड़े दा सब 600 रुपए जोड़े दे के दिया दा ब्लू दी दे के वे रेड है जरा जी येलो और फाइट हो हां आगे 1200 रुपए जोड़ा दा अच्छा दे के भी मुख्तलिफ किस्म नसी ने यो पर एग्जीबिशन दा दिया 7000-8000 रुपए जोड़ा दा हां हम पदे के हम पदे के अच्छा दा आम खलक नहीं पीजेंगे आम खलक ने पी जेने खमंग वत ज्यादा दी दगो को कने छ दादा नसल ले दादा नसल देना बे बे पी जेने अच्छा तका ज्यादातर असर के कम देनो तकरीबन 70% फले के पी जेने 30% ने पी जेने सही ना कम से की सड़े के पी जेने कम से की नहीं ना को याले यार दादा की घट थी मुंग ने बारा खयो छे रे टोल हां यो छे अच्छा होती कम कारोबारियन ने के कोई हां जी हां सब जन तासर कोतरी दी मुख्तलिफ नसल हां जी देरा त लगो है ला खलक कोई मुंग त फेंसी कोतरे ओखा के चाचा दा मंसर जकम ने दा टोली उड़ान वाला दी कना अच्छा दा खलक चकम दे लु जई जंगई है कोई थी रेस पकी रेस अरे सरानम पकी रेसर जोड़ा पसो सरानम पकी हां अरे सरान यार जी द कमजोर है ना कमजोर जोड़ा से कम दे नो 20000 नो वाला तकरीबन दा 1.5 लाख रुपए पर 2 लाख पर 2.5 लाख पर और दी उम्र को समरी दी उम्र हम जाती उम्र हम जाती हां जी अच्छा तो फुल ट्रेनिंग फुल ट्रेनिंग जी अच्छा आगे ब्याह से कम दे दा दा स्पीड से कम दे दा दागा कही का ना ट्रेनिंग कही है ना स्पीड मुताबिक मतलब दादे पोई सागे ना बाद ब्याह से कम दे लर लर दे ना प्री दी पोई से तो आ ब्याह मुकाबले पे आ मुकाबले पे गई तो फिशर हम लो बर्ड दा फिशर दी हां दा तकरीबन 3200 रुपए जोड़ा दा देख ब्याह दाऊ कर दा अच्छा दा दा से कम दे दा यो वायलेट दे ग्रे दा यो ब्लू मार्क्स दे हां मेरा कंट्रास्ट जोड़ा लगे इधर इधर खर्चो दल तो 6000-5500 रुपए जोड़ा अच्छा देखिए ज्यादा 5500 ये पे निम जरा और 6000 रुपए बने दा जोड़ा मिलावी और दा बर से कम दे दा होले कलर दे दा रोजी कोली हुई हां दा खर्चो 5000-4500 रुपए जोड़ा दा ब्रीडर जोड़ा हां बाद खलक को तो कुरकुड़े हुई बाद कसान से कम दे तो कुमरे हुई हां दा से कम दे 1200 रुपए जोड़ा दा खलक दे पारोड़ी से के दाना डेर मजेदार आवाज पे अच्छा और बचो वाला सदी के वैसे दा सीधी चा दवाई दा खलक के दवाई दा पर पूरी आगा देखी जी जंगली दी
هغه د بعض مریضان چې کم دي نو هغې ته ډاکتران لیکي چې یاره دا شی به تاسو حلال کړي دا به وخورئ پوه شو د سا د هغه دپاره که نه سینې دپاره داسې دا کونترانو کښې هم څه ځنګلي هغه هم بس ډاکتران دي مریضانو ته لیکي چې یاره دا وخورئ پوه شو داسې دا خرګوشان شو دغه چې کوم دی نو لالې دپاره خلک وړي پوه شو بیمارو دپاره بیمارو دپاره وړي دوستانو تاسو نوم دی زمونږ اسف نوم دی دکان نمبر دو جوڑا مړه چې ډېرې خبرې په 14,000 دي کېږي 14,000 روپۍ دی جوړه وي هسې بیا څه کوي بیا 15,000 15 نیم 14,000 بیا ورکوي دا جګړې خو نه کوي نه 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 دا ډېر روپادار شی دی دا پېښور کښې سفاره فارم هم هم شته دی نه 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 دا کلو نه راځي او بدلته مونږ زیات د کوم ځای نه راځي دا دا کلو نه راځي چار کلي دغه کې بس کلو نه راځي تاسو نوم څه دی نور الله ټلیفون نمبر 3,000 دلته کې راتلی شئ او تاسو سودا کولی شئ د قیمتونو سره ضروري نه ده چې مونږ اتفاق وکړو خو تاسو دا ډیمانډ چې چرګانو شوق ویډیو راته وکړو نو هغه مونږ وکړه بیا ستاسو خپله خوښه ده کیدای شي چې تاسو راشئ او دوکاندارانو ستاسو زیات مخ لحاظ وکړي تاسو ته قیمتونه کم کړي خو نن ورځ علي حضرت باچا ستاسو نه ایجاد غواړي او خپل خیال ساتئ د ډېر زیات مننه شکریه السلام علیکم